السلام علیکم دوستانو، تاسو ټول ته یو نوي او بهاري ولاګ کې ښه راغلاست وایم. بهاري ځکه چې زموږ خواته سپرلی آهسته آهسته ځان راښکاره کړ او هوا ډېره خوندوره شوې ده. ولې بیا هم د دې ملکونو هوا ډېر اعتبار نه لري. یو ورځ ښه صحیح هوا یخه وي چې انسان مجبوریږي جمپر واغوندي او په سبا یې بیا لمر ختلی وي او هوا ښه ګرمه وي. همدا کار موږ سره هم په دې اخرو کې کېږي. یو ورځ جمپرونه جګومه، په بله ورځ یې بېرته راوباسمه. په نورو ورځو کې ډېر پروا نه کوي ځکه چې ټول مصروفه وي. ولې که د اونۍ پای کې هوا ښه وي نو ډېر خوند کوي ځکه چې ماشومان د باندې ویستلی شو. یو بل پلان هم سړی جوړولی شي چې ماشومان ساعت هم تیر شي او موبایلونو تلویزیونونه هم لږ لرې شي. نو تاسو وایئ دوستانو، تاسو څنګه یې؟ صحت مو څنګه دی؟ ژوند مو څنګه روان دی؟ زه او کورنۍ خو مې الحمدلله ټول روغ او جوړ یو. دا چې د دې اونۍ پای کې دلته هم هوا ښه وه نو مونږ مورجانې دوی سره مې د باربیکیو یا کباب پلان جوړ کړ. نو دا ولاګ حتما تر اخره وګورئ او هیله ده چې د دې ولاګ لیدلو نه خوند واخلئ. لکه تل زه او ماشومان ټول چې کور کې وو نو د ماشومان د خوښې یو شی جوړیږي. زما ماشومان سهارنۍ کې د شیدو چای یا هم هګۍ ډېر نه خوري نو هغوی ته کله وافلز، کریپس همداسې شیان جوړوم. نو په دې اونۍ کې مې ورته د دوی په فرمایش د پاف پیسټري او لوټوس کریم دغه خواږه تیار کړم. پاف پیسټري مې یو ساعت مخکې یخچال نه وویستی او همداسې مې پرېښودی چې نرمې شي. دا مې پلاستیک نه لرې کړ، یو طرف ته مې ورته د لوټوس کریم وهه، بل طرف مې بیا پرې همداسې راتاو کړ. دا اوړه کاغذ پورې نښتي وو نو ډېر په مشکل سره مې جدا کړ او لاندې مې ورته بیا لږ اوړه واچوه چې دوباره سره ونه نښلي. دا مې بیا چاقو سره اوږد پرې کړ او دواړو طرف نه مې تاو کړ چې حلقې غوندې جوړ شي او د ګلاب په شکل مې ډیزاین وکړ. دا مې د داش په پتنوس باندې کېښودل او 15 دقیقو دپاره مې تیار ګرم شوي داش کې په 200 درجې باندې پخې کړې. داش نه مې چې وایستلی یو څو دقیقو دپاره مې پرېښودې چې یخې شي، بیا مې پرې میده بوره ودوړوله. ژوند ملګري ته مې سهار ناشتې کې شلې جوړې کړلې. شلې تاسو نه بعضې خلک کیدای شي وپېژني، بعضې نه پېژني. که غواړئ د دې یو تفصیلي ویډیو جوړ کړم نو کومنټ کې راته ولیکئ، بیا به زه ویډیو تاسو سره شریکه کړم. لکه څنګه مې چې مخکې وویل چې په دې اونۍ پای کې مو د باربیکیو پلان نیولی و نو هغې دپاره مې غوښه تیار تازه واخیستله او راوړله. دا مې بیا قصاب باندې تیار په دغه اندازه چې ګورې ټوټه کړله تر څو بیا میده کولی اسانه شي. غوښه مې چې اخیستله نو دې سره مې لږ د لم وازه هم واخیستله ځکه چې کباب دې سره لا خوندور راځي. دا مې هم د غوښې په اندازه میده کړله او دا ټول مې بیا په یو کاسه کې واچوه. دوستانو دلته چې کوم د کباب ځایونه وي هغه اوړي کې بندېږي ځکه چې دوی ډارېږي چې اور ورنه لګېږي او هر څه ونه سوځي. نو ځکه هوا چې لږه ګرمه شي نو دا ټول ځایونه بندېږي. نو موږ ویل مخکې له دې چې دا ځایونه ټول بند شي نو موږ یو کباب جوړ کړو. موږ خپله بلاک کې اوسېږو، هلته نه اجازه وي او نه ځای وي. د کباب همدا ځایونه چې کباب دپاره وي هماغلته ځو. تېر کال مو هم همداسې د یو بل په تمه، یعنې یو به چې اماده شو بل به نه و اماده او بل چې به اماده شو نو بل به نه و اماده. نو په همدې تمه پاتې شو. نو سږ کال مو پلان زر جوړ کړ. نو څنګه چې هوا یو ورځ ښه وه نو زر مو د باربیکیو پلان جوړ کړ. غوښه مې چې میده او کاسه کې واچوله بیا مې 2 دانې پیاز هم ښه تراشه کړ او اوبه مې ترې جدا کړ ځکه چې د پیازو اوبه چې کباب کې واچول شي نو کباب ښه نرم او پوست راځي. د پیاز اوبه مې بیا د غوښې په سر واچولې، شپږ پلي اوږه مې هم میده کړه او د غوښې په سر مې واچوه. ورپسې مې د لیمو اوبه، یوه غټه قاشغه سپینه سرکه، د ضرورت په اندازه مالګه او مساله دار مرچک هم پکې واچوه او غوښه مې ښه ورسره میکس کړه او اخته مې کړه. که چا سره مساله دار مرچک نه وي هغوی کولی شي تور مرچک پکې واچوي. د دې دواړو نه تاسو کولی شئ هر یو چې غواړئ پکې واچوئ یا هم دواړه واچوئ. داسې وطني کباب کې فقط همدومره مواد اچول کېږي، نورې مسالې نه اچول کېږي. همدې سره غوښه اخته کېږي او خوندور هم راځي. غوښه مې تقریبا 4 ساعته مخکې اخته کړه، یعنې د یکشنبې ورځ کباب ته تلو. ما د هفتې په ورځ د ورځې 1 بجه وه چې غوښه اخته کړله. غوښې نه مې بیا پلاستیک راتاو کړه او یخچال کې مې کېښوده. د هفتې په ورځ نو زما د مورکۍ سالګره هم وه. نو خویندو مې پلان ونیوله چې مورجان سره باندې ډوډۍ خوړلو ته لاړ شو. دوی دا پلان یو دمې نیولی و نو زما بعضې کارونه پاتې وو نو زر هغه مې خلاص کړه.
بیا نو لاړم مورجانې ته مې یو ډالۍ هم واخیسته. ډېر وخت راسره نه و ځکه چې دوی لاست منټ پلان جوړ کړ. ما ته فقط 1 ساعت وخت راکړی و چې ځان تیار کړم. نو همدې دپاره مې خپل کور سره نږدې یو دوکان نه مورجانې ته عطر او کریم او داسې نور شیان واخیستل. اصلا زما پلان و چې یو جوړ جامې ورته واخلم. د دوی د ورخطایي د لاسه پاتې شوم. عطر مې زر زر همالته دوکاندارې باندې توفیق کاغذ کې تاو کړ. بعضې نور شیان مې چې اخیستي وو او ټول مې اماده کړ ولاړم. دا رسټورانټ زما کور سره بیخي نږدې و او یو ډېر آرام او خوندور ماحول یې درلوده. دلته برګر هم ډېر په یو یونیک سټایل کې سرو کوله، یعنې اور او دود سره. نو دا ماښام مې ډېر په خوند سره تېر کړ. کله ناکله داسې یو نیم ورځ خپل مورکۍ سره تېرول هم ضرور وي، بغیر د کوم سټرس، فقط د زړه خبرې او ساتیري. دلته نو زه خپلې مورجانې ته د سالګرې ډېټې مبارکي وایم. هیله ده چې الله دې زما مورجانې ته او ستاسو مویندو ته اوږد او د خوشحالۍ ډک عمر نصیب کړي او د ژوند هر مشکل او سختي نه په امان وساتي. تاسو راسره امین وایئ. بیا نو هر څوک لاړو خپلو کورونو ته. کور ته چې راغلم نو دوباره مې په کار شروع وکړ او د سبا دپاره مې یو شربت والا کیک جوړ کړ چې دا مې اختر کې هم جوړ کړی و او زما ډېر خوښ شو. دا مې بیا یو ځل بیا هم جوړ کړ چې دا یو ډول ترکي کیک دی چې ریواني ورته وایي. هلته مې چې یوړو نو د هغوی هم ډېر خوښ شو. د دې دپاره مې اول ورته شربت جوړ کړ. د شربت جوړولو دپاره مې بوره او اوبه سره مکس کړ. څو دقیقو دپاره مې جوش کړ. بیا مې د لیمو اوبه پکې ور اضافه کړ. تقریبا 15 دقیقو دپاره مې جوش کړ. بیا منقل ګل کړ. مواد مې پرېښوده چې یخ شي. د دې ریسیپي لینک به زه ډسکرپشن کې هم شریک کړم. هلته مې لږ غټ کیک جوړ کړی او دلته مې د هغې نه لږ وړوکی. نو همدې دپاره دلته مواد هم لږ کم وو. ورپسې بیا کیک ورته جوړ کړ. د کیک دپاره مې سوجي اوړه، نورمال اوړه، بیکینګ پاوډر، د ونیلې بوره او نورمال بوره تیار یو ځای مکس کړم. ورپسې مې شیدې هګۍ سره ګډ کړ. بیا مې دا ټول مواد پکې ور اضافه کړ او سره ګډ مې کړ. د لیمو پوستکي هم پکې اچول کېږي نو پاکټ والا راسره و نو دینه مې پکې ور اضافه کړ. لږې مستې او غوړي مې هم پکې واچول. ښه مې مکس کړ. ورپسې بیا یو لوښی غوړیو سره غوړ کړ. دا مواد مې پکې واچو. بیا مې تیار ګرم شوي داش کې په 180 درجې سانتیګریډ باندې نیم ساعتو دپاره پوخ کړم. تر څو چې کیک پخېده نو د چرګ وزرونه مې هم اخته کړه ځکه چې د دې کباب هم ښه خوند کوي. دا وزرونه مې پاک ومینځل او کاسه کې مې واچو. بیا مې 3 قاشقې په اندازه غوړي، تندوري مساله، مالګه، سپینه سرکه او د لیمو اوبه، تور مرچک او هوږه واچوله او ښه مې غوښه ورسره مکس کړه. غوښه مې چې ښه یخته کړله بیا مې یو سرپوښته ردیش کې واچو. یخچال کې مې کېښوده. کیک چې پوخ شو او داش نه مې وویسته بیا مې چاقو سره ټوټه کړ او شربت مې پرې واچوه او بیا مې پرېښوده چې لږ یخ شي. کیک چې کله یخ شو بیا مې پلاستیک ترې راتاو کړ. یخچال کې مې کېښوده. سبا مې بیا میده شوي پستې سره ډیکور کړ چې دا کیک واقعا د ټولو ډېر خوښ شو. د باربیکیو په ورځ سهار چای نه بعد مې اول یو سلاته جوړه کړله چې عموما دا کباب دکانونو کې جوړیږي. هماغسې مې بیخي جوړ کړی و ځکه چې زما ماشومان همداسې غوښه په شوق نه خوري. هغوی دپاره مې دا جوړ کړ تر څو بیا هلته ورته ریپ جوړ کړم نو په همدې بهانه غوښه به هم وخوري. خصوصا زما مشره لورکۍ دا نور خو بیا هم لږ لږ خوري ولې مشره لورکۍ مې ډېر کم غوښه خوري. هغه هم داسې ریپ کې مانتو یا هم برګر چې جوړوم دغوی کې خوري. وریژو کې غوښه د پیاز او داسې نور شیان بیخي په خوله هم نه وهي.
د دې سلاتې دپاره مې بادرنګ، رومیان، تازه دڼیا اوږده او نري میده په کاسه کې واچوم. دا ټول مواد مې چې میده کړ بیا مې یو کاسه کې واچول. اول مې دا ټول سره ګډ کړ، بیا مې وچه نعناع او د دې سلاتې اصلي مواد یعنې سماق مې هم پکې واچوو چې دې سره دا سلاته په یو بل لیول کې خوند وباسي. او دې نه مې بیا باقي مواد په نسبت لږ ډېر واچوو. دا مې بیا دوباره سره ګډ کړ. مالګه او لیمو مې پکې وانچوو چې بیا اوبه را پرېږدي او خوند یې خرابېږي. دا دواړه مې بیا هماغلته پکې واچول. دا مې بیا په دیش کې واچوو. لیمو مې هم په سر ورته کېښوده، سر مې بند کړ او جګ مې کړ. د سیخ کباب دپاره مې چې غوښه یو ورځ مخکې تیار اخته کړې وه، هغه مې یخچال نه وویستله او تیار سیخونو کې مې سیخ کړل تر څو هلته تیار آماده وي او سیخولو نه بېغمه ومه. د هر یو سیخ کې مې بیا یو ټوټه وازده هم واچوله تر څو همدې سره بیا ښه خوندوره پخه شي. غوښه مې چې ټوله سیخه کړله، یو غوري کې مې کېښودله، پلاستیک مې ترې راتاو کړه. څښاک او نور شیان مې چې ماشومان دپاره اخیستي وو هغه مې هم ټول شیان اماده کړل. د ماشومان شیان مې جوړ کړل او بیا نو لاړو د خیر. په دا ورځ نو تاسو هم لیدلی شئ یو ښایسته هوا وه، نه ډېر ګرم چې انسان په عذاب کړي او نه ډېر یخ. موږ هر وخت چې کباب ته ځو نو همدې ځای ته ځو ځکه چې دا ښه ارامه ځای دی. اوبه هم شته، شینوالی هم شته او هر څه ډېر په زړه پورې او ارام بخښونکی دی. د کباب پخولو کار عموما زما د پلار جان وي. هغه ښه په ارام او حوصلې سره کباب پخوي. البته موږ هم ورسره مرسته کوو، داسې نه دی چې بیخي ځان ته پرېږدو. ولې کوم کباب چې هغه پخوي بل څوک یې نشي پخولی. هغه نو شروع وکړه، ګوره یې وتړله، سکاره یې پکې واچول او ویې لګول. تر څو چې هر سکاره تازه کېدل نو ما مې مورجانې سره د هغوی غوښه هم سیخ کړله. بیا مو نو بسم الله سره د کباب پخولو ته شروع وکړه.
کباب چې جوړ شو نو اول مې بچیان ته ریپ جوړ کړ تر څو هغوی ماړه شي، نو بیا به زه په ارامه ډوډۍ وخورم او داسې ځایونو کې زما اشتها بیخي کمه شي. دا طبیعت ماته ډېر خوند راکوي. جالبه یې دا دی چې ډوډۍ پر ځای ماته داسې ځایونو کې شین چای ډېر خوند راکوي او ښه فریمانه چای څښمه. په نورمال ورځو کې کور کې زه شین چای نه چښم، یا چې څوک مونږ کره مېلمانه راشي او یا هم چې زه خپله چېرته لاړ شم هغه وخت کې بیا زه شین چای چښم، ولې داسې ځایونو کې بیا ډېر خوند راکوي. ډوډۍ نه بعد مې بیا لږ پیاده ګشتي هم وکړه. د ژوند ملګري سره مې اوبو څنګ کې قراره وګرځېدم. تر هغې نو مازدیګر شو، سنیکس مو چې راوړي او د چای دپاره مو چې شیان راوړي ټول مو اماده کړو، قرارې چای مو وڅښلو او ماشومانو خپل سنیکس وخوړل. تر ماښامه همالته وو، نو ماشومانو ښه ځانونه ستړي کړل، ښه صحیح ساعت یې هم تېر شو، بیا نو راغلو کور ته. همدې سره نو دوستانو د دې اونۍ پای او زموږ د باربیکیو ولاګ هم پای ته ورسېده. هیله ده چې دا ولاګ مو تر اخره لیدلی وي او خوند مو ترې اخیستی وي. همدې سره نو په ځان هم ډېر خیال ساتئ. په پاک الله مو سپارمه. ښه وخت ولرئ. الله پامان.